د محبت لمبو ته ځان ونیسه، ژوند په عذاب کا څوک جانان ونیسه. د محبت لمبو ته ځان ونیسه، ژوند په عذاب کا څوک جانان ونیسه. او دا محبت انجام ته نه رسیږي، د پل گزار د زړه سندان ونیسه. دا محبت انجام ته نه رسیږي، د پل گزار د زړه سندان ونیسه. ته د هندوانو د ځواب نه چرته کمزورې لګریوان ونیسه. ته د هندوانو د ځواب نه چرته کمزورې لګریوان ونیسه. ډیره زیاته مننه یو ځل بیا د موسی کریم ورور چې دومره ښکلی محفل را جوړ کړی ده او دومره ښکلی بانډار را جوړ کړی. بیا موږ ته پکې بلنه راکړه. د ټولو راغلو میلمانو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ. یو څو نوي شعرونه دي چې مونږ به لږ ژوند وکړو، تاسو لږه ساه واخلئ. مونږ به لږ ژوند وکړو، تاسو لږه ساه واخلئ. بچي راته په دې مه وژنئ، خیر دی پښتونخوا واخلئ. مونږ به لږ ژوند وکړو، تاسو لږه ساه واخلئ. بچي راته په دې مه وژنئ، خیر دی پښتونخوا واخلئ. که غواړئ جنګ به بیرته خوشلګړ باندې بیا وکړو، که غواړئ جنګ به بیرته خوشلګړ باندې بیا وکړو. تکړه شئ تاسو مونږ نه د ستر خوشحال بدلا واخلئ. که غواړئ جنګ به بیرته خوشلګړ باندې بیا وکړو، تکړه شئ تاسو مونږ نه د ستر خوشحال بدلا واخلئ. تذکره چې د چا حسن په جمال تاسو اوس وکړه، بیا وکړئ دا ذکر، دا نامه یو ځلې بیا واخلئ. تذکره چې د چا حسن په جمال تاسو اوس وکړه، بیا وکړئ دا ذکر، دا نامه یو ځلې بیا واخلئ. او وجود ورله ایرې کوي داسې زهر په جنګ وخورئ. وجود ورله ایرې کوي داسې زهر په جنګ وخورئ. بس کوي پښتنو نه دا عذاب او دا بلا واخلئ. چې چرته هم د ښکلو په محفل کې ذکر وشي، چې چرته هم د ښکلو په محفل کې ذکر وشي، لکه څوک چې یاد کې څوک د چا بدل کې ذکر وشي. چې چرته هم د ښکلو په محفل کې ذکر وشي، لکه څوک چې یاد کې څوک د چا بدل کې ذکر وشي. د فخر وړ به وګرځي باچا صاحب دی ولس ته، د فخر وړ به وګرځي باچا صاحب دی ولس ته. که د خوار ولس د ستا په شیش محل کې ذکر وشي، د فخر وړ به وګرځي باچا صاحب دی ولس ته. که د خوار ولس د ستا په شیش محل کې ذکر وشي. او زه پروتم تودا ته به مې وي روغ جوړ شم را پاڅم. زه پروتم تودا ته به مې وي روغ جوړ شم را پاڅم. د کوزې پښتونخوا چې په کابل کې ذکر وشي. مننه. زه پروتم تودا ته به مې وي روغ جوړ شم را پاڅم. د کوزې پښتونخوا چې په کابل کې ذکر وشي. او د زوی د کامیابۍ شاته کردار د خپلې مور وي. د زوی د کامیابۍ شاته کردار د خپلې مور وي. پکار ده چې د مور خو هر غزل کې ذکر وشي. د زوی د کامیابۍ شاته کردار د خپلې مور وي. پکار ده چې د مور خو هر غزل کې ذکر وشي. غزل درته وایم چې دا به څه کېږي حیران یم خپل تقدیر ته. دا به څه کېږي حیران یم خپل تقدیر ته. د ډیوې په رڼا ګورم ستا تصویر ته. چې دنیا ترې د دعا مطالبه کړي، چې دنیا ترې د دعا مطالبه کړي، بادشاهان رضی بالول غونتې فقیر ته. چې دنیا ترې د دعا مطالبه کړي، بادشاهان رضی بالول غونتې فقیر ته. او زه غمخور داسې په یو دوه کې حیران شم، زه غمخور داسې په یو دوه کې حیران شم. ما خو زړه ورکو په لار تلونکي راهګیر ته. داسې څوک شته دي چې د زړونو په درزا پوهېږي، داسې څوک شته دي چې په زړونو حکومت وکړي. ته د عمر په شان د هغه کردار کشي خو وکړه، ته د عمر په شان د هغه کردار کشي خو وکړه. رحمه دې ماته کي لیوان دې بیا جرأت وکړي. ته د عمر په شان د هغه کردار کشي خو وکړه، رحمه دې ماته کي لیوان دې بیا جرأت وکړي. او د خور سواره ورکي، د قتل معامله ختمه کړي. د خور سواره ورکي، د قتل معامله ختمه کړي.
پښتون په خپله جنازه د خپل غیرت وکړي، د خور سوره ورکړي، د قتل معامله ختمه کړي، پښتون په خپله جنازه د خپل غیرت وکړي. ډاکټر صاحب شعر دی چې مور مې ویل علم ته خو ځې خو چې دروغ ونه وایې، مور مې ویل علم ته خو ځې خو چې دروغ ونه وایې، چې متاثره شي ډاکوان در نه معذرت وکړي. مور مې ویل علم ته خو ځې خو چې دروغ ونه وایې، چې متاثره شي ډاکوان در نه معذرت وکړي. او دا سړی ټوله شپه د مور نه دعاګانې واخلي او دا سړی ټوله شپه یو بت ته عبادت وکړي. دا سړی ټوله شپه د مور نه دعاګانې واخلي، دا سړی ټوله شپه یو بت ته عبادت وکړي. دا چې څوک مونږ د پیرنګیانو سره وجنګوي، دا چې څوک مونږ د پیرنګیانو سره وجنګوي، هغوی بیا هم د پیرنګیانو وکالت وکړي. مننه. دا چې څوک مونږ د پیرنګیانو سره وجنګوي، هغوی بیا هم د پیرنګیانو وکالت وکړي. یو څو سرتیري پښتنه له پکار دي صاحبه، یو څو سرتیري پښتنه له پکار دي صاحبه، بس چې بیخي له دې نظام نه بغاوت وکړي. مننه. یو څو سرتیري پښتنه له پکار دي صاحبه، بس چې بیخي له دې نظام نه بغاوت وکړي. او مینه او مذهب په یو سب کې مخکې ورستو کړو، مینه او مذهب په یو سب کې مخکې ورستو کړو، بس ته مقتدي شه ستا غمخور به امامت وکړي.